اخري خبره سراج لالا ساحل صاحب وایي چې خدای خبر ستا نظر زما د نظر ضد ولې دی مونږ خو دواړه د بارودو په ډېرې ولاړو شعر له به راځمه د زلمو دپاره ویم د تسنیم کالج زلمو تاسو هم واورئ پرنسپل صاحب ستاسو ډایرکټر صاحب ستاسو هم مننه کومه دا کالج به هم په تاریخ کې یادي چې دومره لویه موقع یې را جوړه کړې ده ځوانانو ویم چې یو ښکلې جنۍ خپله کړمه خو یوه غلې جنۍ خپله کړمه ویم چې یو ښکلې جنۍ خپله کړمه خو یوه غلې جنۍ خپله کړمه د ادب ذوق ادب پالې نظر چې دا اغلې جنۍ خپله کړمه او زما د قام په درد چې نه دردیږي نو بیا زه ولې جنۍ خپله کړمه زما د قام په درد چې نه درد ګوره موږ په انتخاب کې هم د قام سوچ کوو زړګو سوچ کوئ خلک په مینه کې ړانده خو موږ ویو زما د قام په درد چې نه دردیږي نو بیا زه ولې جنۍ خپله کړمه او هغه خو لاړه اوس د بل نصیب شوه ښه نو زه تللې جنۍ خپله کړمه او یو څو شعرونه نور دي چې هغې زما نه پیغلتوب لوګی کو زه مې راتمړی د هغې نه شومه او ستا په پیرۍ باندې لعنت دی شیخه ستا موجودګۍ کې سجدې نه شومه ستا په پیرۍ باندې لعنت دی شیخه ستا موجودګۍ کې سجدې نه شومه او څه په تسبو څه په اوبو لاهو شوم د تنوع د تماشې نه شومه او که افغان غواړي نو لهجه پسته که په بدماشۍ د امریکې نه شومه او یو څو شعرونه ترنم کې وایم بیا ټپوله راځمه شعر دی شاهد جانه دا په غور واورئ او د دلبر وهم غسته یما او د دلبر وهم غسته یما جی زورور وهم غسته یما تابانا نن میں پہیچا تسلی نہ کیگی نن میں پہیچا تسلی نہ کیگی نن سکافر وہم غستے یما جی زورور وهم غسته یما باچا لاله شعر دی چې بیا پټ مخونه په خیبر کې ګرځي بیا پټ مخونه په خیبر کې ګرځي د پیښور وهم غسته یما جی زورور شعر دی شاهد جانه چې د خپل افغان سره بجوړه شمه د خپل افغان سره بجوړه شمه خود افسر وهم غسته یما جی زورور وهم غسته یما او تاسو داسې ودو دی ما مخکې یو څو شعرونه لیکلي وو چې روان چې تر څنګه ستړی ستړی جانانه ته څنګه د بابا د کاروان غړی جانانه او په سپینو خپو د سپین پانزیب شرنګا چې راویښ نه کړې خفه نشي خو ته لکه چې مړی جانانه او افغانه دا منم چې ته زما د زړه افسرې خو ته هم ګورې بې له ما نیمګړی جانانه